گنجی سر او غریب. په یو کلی کې یو کس و، د هغه نوم خان و. خان ته به خلکو مینینا گنجی ویلو، ځکه چې د هغه سر باندې ویښته نه و. هغه د ویښتو دپاره ډیر علاج وکړلو، خو د هغه ویښته ټیک نه شولو. خان په خپل کلی کې یوې جینۍ سره ډیره مینه کوله. خان جینۍ په هر صورت کې حاصلول غوښتل، خو جینۍ به خان نه اوریا کیدله، ځکه چې د خان ویښته نه و. زه دې جینۍ سره ډیره مینه کوم، زه دې نه بهر ژوند نشم کولی، زما سر گنجی دی، دې د وجې دا مانه اوریا تختی. په هر حالات کې زه به خپل ویښته ټیکوم. یوه ورځ خان د جینۍ کور ته لاړو، نو هلته کې خان دروازه وټکوله، نو د جینۍ پلار بهر راووتو. خانا څه خبره دی، دلته کې څه کوي؟ انکل زه دلته یوه ضروري خبره کوم، کور ته درتلی شم؟ نه، که خبره کوي دلته کې وکړه، د گنجی زه تا نن نه پرېږدم. انکل زما ویښته تل شوي دي، زه د دې علاج کوم، خو زه تا سره یوه ضروري خبره کوم، پلیز نن کور ته به لاړ شو. دې خبرې نه بعد سلطان خان کور ته نه بسلو. ها څه خبره دې کوله خانا؟ انکل زه شرمېږم چې په کومې خولې تا ته خبرې وکړم. دا څه بکواس کوې، خو یوه خوله ده در پسې په نیمنې خبرې وکړه کنه، ځکه چې ما سره دومره ټایم نشته دی، زما هم کارونه دي. انکل زه ستا لور سره ډېره مینه کوم، او زه هغې سره واده کول غواړم، ستا لور به زه ډېره خوشحاله ساتم. ستا بکواس پوره شولو؟ انکل یقین وکړه زه هغې سره مینه کوم، ستا لور نه بهر زه ژوند نشم کولی، پلیز ستا لور واده ما سره وکړه. نه زما ښایستا لور تا ته درکوم، خپل شکل دې کتلی دی، او بله دا چې غریب هم یې، ستا حیثیت هم نشته دی چې زه تا ته لور درکوم. ورک شه دې ځای نه، دوباره دې دلته ونکسم، ورنه بیا به مانه غلط څوک نه وي. خان دې خبرې باندې ډیر خفه شولو او واپس کور ته روان شو. نو لیارې کې خان ته د کلي والا یو امیر کس میلاو شو، د هغه سر هم گنجی و. خانه چرته ځې؟ صاحب کور ته ځم. خانه ما اوریدلی دی چې ته د ویښتو اوبسلې دوایي جوړوې. او صاحب تیل جوړوم، خو اوسه پورې څه کار نه دی کړم. خانه ته د ویښتو تیلو باندې ښه کوشش وکړه، ځکه چې زما ویښته هم نشته دي. که تا د ویښتو وتلې وله دوایي جوړه کړله، نو زه تا ته بیا انعام درکوم. وروره کوشش کوم، که ما تیل جوړ کړلو نو تا ته زه وایم. دې خبرې نه بعد هغه ځاینه کس لاړلو. خان سوچ کوي، که زه تیلو جوړولی کې کامیاب شوم، نو زما ویښته به هم وشي او مالداره به هم شوم. دې سوچ کولی نه بعد خان بازار نه قسم قسم تیل راوړلو او تیلو باندې تجربه شروع کړله. هغه نه بعد خان مور ته ورغلو. اما زما دپاره دعا وکړه چې زه تیلو جوړولی کې کامیاب شوم، که ما دغه تیل جوړ کړلو نو موږ به امیر هم شو. بچه که تا دغه تیل جوړ کړلو نو دا به ته خرڅوې چې امیر شي. اما ما ته د کلي والا امیر کس ویلی دی، که تا د ویښتو بسلې تیل جوړ کړلو نو زه بیا تا ته انعام درکوم. بچه څه داسې خبره وي، نو ته به ضرور کامیابېږې. زما تا ته دعا دی، لاړ شه تیل جوړ کړه او ستا ویښته به هم ضرور کیږي. ٹھیک دی اما، ستا دعا چې سره وي نو زه به ضرور کامیابېږم. هغه نبات خان کمرې ته لاړو. د تیلو تجربه خان اول خپل سر باندې وکړله، څنګه چې خان تیل سر باندې ولګول نو د خان سر باندې اور بل شو. دې تیلو خو زما سر وسوځولو، خو زه هم غار نه منم، زه بیا کوشش کوم. دې خبرې نه بعد خان بیا د تیلو تجربه شروع کړله. هغه نبات خان زیړ رنگ تیل جوړ کړلو. هغه تیل چې سر باندې خان ولګول نو پورن د خان ویښته وشولو. دې لیدو نه بعد خان ډیر حیران شو چې د هغه ویښته وشو. یا الله ستا ډیر شکر کوم چې زما ویښته وشو. هغه نه بعد خان فوراً هغه ځاینه امیر کس ته ورغلو، چا چې سر باندې ویښته نه و. وروره زه تیلو جوړولی کې کامیاب شولم، ما تیل جوړ کړلو. هغه نه بعد خان تیل هغه گنجی سر باندې ووهل، نو د هغه ویښته هم ووتل. واحد تا خو کمال وکړلو، زه خپله وعده پوره کوم، رځه ما سره کور ته، تا ته یو کور درکوم او یو ګاډه انعام کې. خان هغه کس سره لاړو او خان ته یې یو کور او ګاډه ورکړلو. یوه ورځ خان ګاډی کې د سلطان کلی ته لاړو، نو هلته کې خان ته مهی کې سلطان راووتو، یعنی د جینۍ پلار. ارې دا خو خان دی، دا خو ډیر امیر شوه دی او د دې ویښته هم شوي دي. اوس په دې ته زه خپلې لور رشته ورکوم، ځکه چې دا امیر هم شولو.
خانه بچه اول ورځ چې ته مونږ کره راغلی وې نو ما سوچ وکړلو چې زما لور تا ته درکوم خو ته لاړ وې اوس تا ته منظوره ده زما لور رشته سوري ته څوک یې ما ونه پیژندلې اول کس پیژنده بیا ورسه خبرې کوه دې خبرونه بعد خان لاړو او د جینې پلار ته یې سبق ورکړلو یعنی سلطان ته تا سبق اصل کې سلطان ته نه دی تاسو ته ځکه چې یو انسان هم ځان نه کم مه ګڼې غریب انسان دی دنیا کې نشته دی تاسو ته پته دی چې غریب کوم انسان ته وایي غریب هغه انسان ته وایي چې چا سره ایمان نه وي دوستانو که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو لایک یې ضرور کړئ او د نورو ویډیوګانو دپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پورې د خدای په امان